دي شل شل دي پنځه پنځه وی زرو ډالرو کالی کپڑے به ما دغه ګوره دا دی ما تا چې ویل چې دا ته ځواني کې داسې ښایسته وی داسې دا حسن چې دی په پیسې راځي مصرفېدو باندې لا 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 دلی وای پلان کې وای یو برند دی نو ماشاءالله زی برند یم واه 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 سير دار خلا يو خبر تفوزنا كمان. نو دي وقت مونغا سيلفر أوس بحالي ودي خبولة موسم ده. يا كم ترى سيونا ميجا شيا؟ يا كم يكون نشان بيت ميجا؟ شيرا نشان متى؟ هتا؟ أنا ميجا. يا غاز غاز شيا بيبنا ميجا. أي نعم يا كم سيد؟ ميجا. يبانو دغو دا بخت الرحمن فان صدوم رضوان نده نو دي وقت كنه ده جستان بيغم نسته ده بخت الرحمن نم باقي نور مالا پزان باور نه لري ته نشي کوي سهار وختي راپورته شي که پزان باور نه لري ته نشي کوي پنځه وخته منځو کې که پزان باور نه لري ته نشي کوي جیم ته لاړ شي که پزان باور نه لري ته نشي کوي شخصي تجارت شروع کې که پزان باور نه لري ته نشي کوي خلک لزان راضي کې کوم انسان چې ځان نه پیژني هغه نشي کولی چې خدای و پیژني په خپل ذات کې دا پوښتنه خطرناکه ده تاسو په هر چا شک کوی شئ په ځان شک نشئ کوی زه ډېری ځوانان وینم په ډېر جرت راځي والا ډاکټر صاحب غواړم یو نوی تجارت شروع کړم ما سره کومه کوي زه ورته صحیح ده نظریه د څه ده ډېره ښکلې نظریه به وي اما زه ورته وایم دوه روپو نظریه نه ده رښتیا ښه صحیح ده ډاکټر صاحب دا به پرېږدو که ته په ځان باور ونه لرې او بل انسان چې په ځان باور لري هغه سره مخ شي هغه یوازې تا نه استفاده کوي ته نشي کوی د چا نه استفاده وکړي ته نشي کوی خپل ژوند جوړ کړي او که واقعا پوښتنه دی چې څنګه کولی شئ په ځان باور پیدا کړئ ډېر خلاصه تاسو ته ځواب درکوم هر هغه کار وکئ چې تاسو پکې آرامه نه یاست هر هغه کار وکئ چې ستاسو ورنه بدې راځي ځکه انسانان شدیداً هغه څه ته اړتیا لري د کوم څه نه چې دوی ویریږي کوم څه یې چې نه خوښیږي زما یو ملګری دی والله زما معاش تر ټولو کم دی ما ورته وویل ته لاړ شه د خپل رئیس سره وغږیږه ورته وایه چې په ما ظلم دی ما تر ټولو ډیر کار کړی معاش مې تر ټولو ډیر کم دی وویلې والله اوس رئیس ته تاګ بیا دروازه ټک ټک هغه سره څنګه وغږیږم ډارېږم نشم کوی تیر به شو تی کوم شی چې ستا بدې راځي وروره که ته هغه ترسره کړې په ژوند کې کامیابیږي سهار وختي پورته کیدل دې بدې راځي راپورته شه د چا تمرین کول خوښیږي د چا خوښیږي سهار وختي راپورته شي د چا خوښیږي چې په ساړو کې په یخو اوبو ولمبي د چا خوښیږي چې شپه ورځ فکر وکړي یو هدف ولري د چا خوښیږي چې ټول ژوند د پلان سره مخ ته لاړ شي فکر کوي هغه خلک چې په ژوند کې کامیابه دي د خپل ژوند نه راضي دي یا هغه کارونه کوي چې د دوی خوښیږي مطلق نه